د کندهار تلویزیون د قضاوت د خبرونې زړه تراتیرو خوږو ګران اوریدونکو او د تلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم. هیله ده چې تاسو به روغ جوړ خوښ خوشحاله او بریالي اوسئ. په همدې هیله سره دا د یو ځل بیا زه اسدالله رضوان او د خبرونې ګران میلمه قضاوتمن محمد طارق نجم صاحب ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر شوي یو درته وړاندې کوو د قضاوت خبرونه. هیله ده چې دا خبرونه به ستاسو د خوښې وړ ګرځي او د خبرونې تر وروستۍ شېبو پورې به راسره ملتیا کوي. درنو لیدونکو او د راډیو ګران اوریدونکو، زموږ د نن ورځې د خبرونې موضوع د نسل تهدید یا د اولادونو د زیږنونې مخنیوی دا څه معنا باندې دی او څه ته ویل کیږي، جایز څه وخت دی، جایز دی که نه دی، په دې اړه به تاسو ته محترم قضاوتمن محمد طارق نجم صاحب سپړلي معلومات درسره شریکي. نو هیله ده چې د خبرونې تر وروستۍ راسره ملتیا وکړي. ګران قاضي صاحب محترم، په خیر اغلاست خبرونې ته کور مو دان چې همیشه مو لطف کړی دی او خبرونې ته حاضر شوی یاست. درنو لیدونکو او د راډیو ګران اورېدونکو ته مو په بېلابېلو برخو کې پر مهم موضوعاتو باندې خبرې کړي دي، هغوی ته معلومات درکړي. مننه، خوشحاله اوسئ صاحب. زه هم په خپل وار سره د کندهار د ملي تلویزیون له لارې خپلو ګرانو اورېدونکو ته او کتونکو ته د زړه له کومې سلامونه او احترامات وړاندې کوم او خوښ یم چې یو ځل بیا نن د قضایي پوهاوي تر عنوان لاندې چې د سترې محکمې د هدایت او د استناب د محکمې د هدایت سره سم راځو په دې اړه باندې په مختلفو موضوعاتو کې برخه اخلو چې نن هم خوشبختانه لکه تاسو یادونه وکړه د نسل د تهدید یا د اولادونو د زیږمنې د مخنیوي په اړه باندې شریعت او قانون څه وایي، په دې دوه اړه به انشاءالله تفصیلي خبرې وکړو. کور دي ودان، خو که په پیل کې کیسه محترم د نسل تهدید یا د اولادونو زیږول مخنیوي په څه معنی دی؟ بسم الله الرحمن الرحيم، حامدا ومصليا ومسلما وبعد. د نسل د تحديد مساله دا یو ډیره پراخه موضوع ده چې په لږ وخت کې به زه فکر کوم چې داسې په مجموعي ډول یا په کلي ډول یا په هر اړخیز ډول باندې خلاصه نه شي، اما که په مختصر ډول پرې وغږیږو او بحث پرې وکړو نو د نسل د تهدید او ترڅنګ یو بل کلمه ده چې د نسل د تنظیم خبره ده. دا دواړه سره فرق کوي. اول کته ته لکه اشاره وکړه به شوي، د نسل تهدید د بندخ د اولاد زیږونې د بندخ په معنی او د تنظیم بیا هغه بل اړخ دی. هغه معنی بیا سره خبره کوو. کله چې موږ د تهدید خبره کوو نو راځو دې ته چې د تهدید په څه معنی. د لومړي ځل لپاره د فرانس یو مشهور فلسفي مالتس په نوم باندې هغه داسې وویل چې ورځ په ورځ باندې د انسانانو د پیدایښت سلسله او لړۍ زیاتېږي او دغه په مقابل کې چې کوم د انسان د ژوند اړتیاوې دي لکه خوراک، څښاک، مسکن وغیره دا سره کمیږي. نو که په دې معنا باندې وخت په وخت باندې د انسان د پیدایښت سلسله زیاته سي نو په نړۍ کې به ځایم پیدا نه سي، په نړۍ کې به خوراکونه سره کم سي، په نور هغه اړتیاوې چې انسان پرې ولاړ دی، د انسان ژوند پرې ولاړ دی، د انسان وخت پرې تیریږي، دا به ډېر ستونزمن وي او د ستونزو او د تکالیف او مشکلاتو سره به مخامخ سي. الحمدلله بلا بیا هغوی په هغه وخت سره د انسان نانو دپاره، البته د ټولنې کې د عامو خلکو دپاره، د خپل هیواد نه یو داسې قانون پاس کوي، جوړې کوي او ویې ویل چې تاسو کولی شئ چې بیا د اولادونو د مخنیوي لپاره چې په هر تصمیم سره وي او په هر لارې سره وي مخنیوی وکوئ او دا به پروا نه کوي. په همدې اساس باندې بیا دا خبره سره وخت په وخت باندې زیاتېدل، نور هېواد ته په مخ باندې تلل او په ځانګړې توګه په اروپایي ټولنه او غربي ټولنه کې بیا داسې وشول چې دا همدغو کارونو دپاره چې د فرانس نه او د دغه فلسفي د خوی نه صادر شوي وي او ویل شوي وي، داسې وویل چې راځئ د نارینه سره به ودونه کوو، د اولادونو سلسله به کمه سي. چا ویل چې یوه ښځه به څلور پنځه میلیونه کوي، اولادونو سلسله به راکمه سي. په همداسې چا د حیواناتو سره د واده کول په کور میچ کې یا په محکمه کې واده کول دا ته هم د جواز لارې اختیار کړي او جوړې کړي، خو دا ټولې هغه لارې وي چې دوی د خپل ذهن او د خپل فکر، اگر چې هغه فکر او ذهن به باطل او فاسد وو، دغه په اساس باندې جوړې کړې وي. په کوټري ډول سره، په عمومي ډول سره کوم شو یو چې دغه کار ولې کېدی، هغه اساسي نقطه پکې دا و چې دوی ول زموږ ډوډۍ کمی شي او انسانان زیاتې شي.
زمر قران عظیم شان داس یو جامع او ښکلی کتاب دی چې د مخکنی او ټولو باطلو طریقو د باطلو لارو د مخربی لپاره یې وخت په وخت باندې د انسانیت د هدایت لپاره ډیر ښه ښکلي او په زړه پورې مطالب او احکامات رالېږلي دي. په همدې اړه باندې په سورت اسراء کې الله جل جلاله فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تقتلوا اولادکم خشیه املاق. تاسو خپل اولادونه د لکه د ویر مه وژنئ چې تا وایي چې تا به وږي سي دوی ته به ډوډۍ به نه رسېږي. رسول صاحب تر دغه دمه ما د ټول نړۍ په یو هیواد کې په یو مجله اخبار او په مطبوعاتي اساس باندې دا خبره نه دا اورېدلې چې چیرته د وژو د مرسو یو ادرس چیرته موجود وي. زه فکر کوم نسته نو هغه چې ډېر غریبان دي هغه تر هغه خلکو ډېر وسال ژوند تېروي چې هغه ډېر مالي او توارونه او مصارف کوي او پیسې لري. همداراز په صورت نام کې الله جل شانهو فرمایي: قد خسر الذين قتلوا اولادهم صفحا بغير علم. وای په تاوان کې دي هغه کسان قتل اولادهم چې اولادونه یې خپل وژلي دي صفحا بغير علم. دا په هي او د کمکلتو په د حماقت او د بې علمۍ له وجې نه د جهل د وجې نه. همدارد پروردگار لا یزال په بل ځای کې فرمایي: وما من دابه في الارض الا على الله رزقها. په مقدس بقي داس یو ژوندۍ شی نسته دابه ما یدب على الارض چې په ځمکه باندې زی تک کوي په مخ روان وي. د ټول رزق په الله جل شانه باندې دی. بل ځای کې فرمایي چې وقعي من دابه لا تحمل رزقها الله يرزقها واياكم. الله فرمایي چې یو دابه خو نسته چې خپل رزق ځان سره روان کړی وي او په بخي وړی وي، مګر الله جل شانه دغه ته رزق ورکوي او تاسو ته هم رزق درکوي. نو کله چې د الله جل جلاله د طرف نه د انسان پیدایښت کیږي د سره دا تړلې خبره ده او بدهي خبره ده او معلومه خبره ده چې رزق هم هغه په خپل ذمه باندې اخیستی دی، لکه د مختلفو آیاتونو نه چې خبره واضحه او زموږ تاسو لپاره په تفصیل بیان شوه. ډېر مننه کور ودان لیکل صاحب محترم، ډېر سپړلې په زړه پورې او ګټور معلومات وړاندې کړل. زموږ د امام صاحب نظر د اولادونو د ډېرښت په اړه باندې څه دی؟ خپله امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د ډیرو اولادونو دپاره چې په ځانګړې توګه ورته د اولادونو مور ته تکلیف متوجه وي او ستونزه ورته مخامخ کیږي، په دغه صورت کې جواز لري. هغوی د دې قایل دي چې تاسو کولی شئ چې په دغه صورت کې بیا هو ما مخکې میوارث کړی و چې یو تهدید دی یو تنظیم دی. که چیرته دغه خبره د تهدید پر ځای په تنظیم باندې حمل کو لابه شوي او په دې معنی چې ډېر اولادونه دا معنی چې مور ضعیفه ده کمزورې ده، که دا نه وي د رزق وعده خدای وکړله نو چې رزق ستا او الله یې ورکوي نو بیا د تهدید مسله کم ځای ته راغله او څه ضرورت دی ورته څه اړتیا ده ورته. نو دلته د تنظیم موضوع مطرح ده او د تنظیم په صورت کې چې کله مور ته ستونزه وه ضعف وه کمزوري وه مرض وه په هغه صورتونو کې بیا هېڅ خبره نشته پروانه کوي. شکر. او په کوم مرحله کې د اولاد مخنیوي بیا جواز لري؟ مرحله خو په عمومي ډول باندې چې کوم اور به کرام فرمایي چې هغه مرحله په کار ده چې په کومه مرحله کې د مور د په خېټه کې د ماشوم په دغه اندازه کې نه وي شوی چې د ګرځېدلو راګرځېدلو یا ساپ کې پیدا شوی وي، یا په دې معنی په عمومي ډول په کوهالي کې چې د جنین غورځول یا د مخنیوي لپاره د یو سلو شلو ورځو طرف ته لا اندازه نه رسېدلی نو کدا کار سړی کوي پروا نه کوي او دغه نو وروسته کدا کار کوي نو بیا دا کار حرام دی ناروا ده. دا د رد المختار پنځم جلد او د 290 صفحې مسله ده. علما کرام زموږ په قها احناف په قها البته دا فرمایي چې د نو وروسته بیا نه دی په کار، ځکه دغه کوچنی و زیر وسوي دی پیدا سوي دی سابق شي کې ده اوس نو وشل ناروا دي. د جنین د ژوند مرحله څومره ده؟ د ژوند مرحله تقریبا علما کرام سلور میاشتې ده راکی او دغه سلور میاشتونه موږ تعبیر په یو سلو شل ورځو سره وکړو. نو دغه سلور میاشتې د دغه اندازه ده چې د دغه اندازې نه مخکې وي هم د کراهت نه خالي نه ده، البته وروسته بیا غورځول نه دي پکار حرامه طریقه ده. د نسل د ډېرښت په اړه د ټولنیزو پایلو موجودیت حقیقت دی؟ رسول صاحب زه عجیبه یو تصور کوم کله کله چې خره دا فکر کوي چې دا د نسل د ډېرښت سره به دا فاجعه منځته راځي. زه فکر کوم په هغه هېوادونو کې چې هغه ځان ته 52 ایالتونه وایي او دغه یو ایالت د افغانستان د نفوس په پرتله باندې برابر کو تقریبا ورسره برابر دی،
نو هلته چې دغوی یو هیواد د دوو پنځوسونو ایالتونو په اندازه باندې برابر سوی وي نو کوي خو پاجې به عملته زیاتې وي خو نه هغوی د فاجعو نسبت همغه چاته وایي چې هغوی کلمه وایي هغوی روژې نیسي هغوی لمونځونه کوي یا په بله معنا چې هغوی مؤمنان او مسلمانان دي نه زه فکر کوم د فاجعو زیاتوالی هر هغه ځای کې وي او په هر هغه ټولنه کې وي چې چېرته د اسلام احکام نه وي د اسلامي شریعت ته په درنده نه کتل کېږي او څوک چې الله او د الله د رسول احکاماتو ته په درنده نه ګوري زما په نظر باندې په د اولادونو په زیادت باندې نه د رزق کموالی راځي نه په جامعه کې پاجې راځي څومره چې اولادونه زیات سي البته چې صالح وي دیندار وي او د شریعت سره سم زندگی تیروي هغه کامیاب بریالي هوسا او ټول نشوي او دغه ډول مشکلات او ستونزې په هغه ځای کې وي چې هلته د اسلام او د شریعت سره ټکر او عمل له تاثر کېږي بالکل ډیر ښه کله محترم خپل په دې برخه کې نه پکا مسکن او روغتیا په شریعي وزرونه کې ګڼل شي بله هو په قهای کرام پورته ټول صورتونه د نسل د ډیرښت مخنیوي د پاره ورته پکې جواز ورکړي خو ما مخ یو عرض وکړ چې یو تهدید دی یو بل تنظیم که دا خبره هم په تنظیم باندې حل بل شي د ضرورت په اساس باندې نو ډیره بهتره ده او غوره ده په قهای ورته جواز ورکوي خپل د نکاح څخه اصلي هدف څه دی نو په نور ټولنه کې نه خبر چې دوی به د نکاح ته په کوم سترګه ګوري ځکه چې هغوی چې نکاح د حیواناتو سره کوي د حیوان خو توالد او تناسل نه کوي نو زما په نظر باندې په اسلامي شریعت کې د نکاح اصلي هدف د بشریت د نسل ساتنه او توالد او تناسل دی لکه پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په یو مبارک حدیث کې فرمایي تناکحوا تناسلوا تکثروا فإني مباح بكم الأمم يوم القيامة وایي چې تاسو نکاحګاری وکړئ خپل په منځ کې نسلونه زیات کړئ اولادونه وزېږوئ ځکه د قیامت پر ورځ به زه پر تاسو باندې ویاړم فخر به کوم چې زما امت د نورو امتونو په تناسب باندې زیات دی نو تلته د امت زیاتوالی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې مبارک ارشاد کې د نعمت په شکل د فخر په شکل او د یادونې په شکل باندې د یو ویاړ په شکل باندې تلته ذکر کیږي نو بنا د نکاح اصلي هدف د بشریت د نسل ساتنه او توالد او تناسل دی نو یعنی نکاح څخه یوازې د اولادونو ډیرش هدف دی بیرته هم ستاسو خبرې دا دویم سوال هم تقریبا د مخنی سوال طرف ته راجع کیږي چې نه نکاح کې یوازې د اولادونو زیاتوالی نه بلکې قرآن عظیم شان صراحتا په مختلفو طریقو سره په مختلفو آیاتونو کې بیان کړی دی چې یوازې د اولادونو زیاتوالی نه و ان خفتم الا تفسدوا فی الیتامى فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاثا ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحده او ما ملكت ایمانکم ذلک ادنا الا تعولوا په نکاح کې یوازې دغه زیاتوالی خو نه البته د دې ترڅنګ د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک حدیث دی چې نکاح کول ستاسو لپاره یو سنت دی هغه سنت تازه کول د مخنیو شریعتونو کې د انبیاء کرامو سنت او طریقه ده په غم باندې عمل کول او په زمین کې یو پیدا همداسه چې د اولادونو پیدایښت دی هغه نو په دغه طریقه لکه مخکې چې په حدیث کې مورته اشاره وکړه ډیره مننه کاولاد یا د مور د مرګ ویره موجوده وي د جنین ساکتول یا غورځول جواز لري بله هو کوم وخت چې ثابت شي چې د جنین پریښودل د مور په خېټه کې دا د مور لپاره یا د کوچني لپاره د مرګ سبب ګرځي نو په دې اړه باندې په علماء کرامو په فتواو کې چې کوم بیانونه راځي هغه دا دی چې موږ یو قاعده لرو چې اخف د ضررین باندې باید عمل وسی یو طرف ته عمده ضرر دی یو طرف ته کم او کوچنی ضرر دی نو علماء کرام فرمایي چې تاسو په دا غټ ضرر د مخنیوي په صورت کې په دې کوچنی ضرر باندې کا داسې عمل وکړي چې هغه مخنیوي وسی دا بل نو پروا نه کوي تلته چې د مور مرګ پکې متصور دی یا د کوچنی مرګ پکې متصور دی یا د دواړو متصور دی نو په دې صورت کې وګورو چې په کوم ضرر غټ وي هغه به پرېږدو په کوچنی ضرر باندې به عمل وسی او د غټ ضرر مخنیوي به پرېږدو ډیره مننه کله صاحب خپل د میرمن ښکلا وی او شایست د لمنځتلو د ویر د اولاد بندښت به څنګه دی جواز لري درسوال صاحب سوال سم ساده دی او په دې شهر باندې نو سبا
د بهرنی وادونو ته چلار شي دا اوس په یو سورز کې زموږ یو رسمي سفر هم درلودې ترلو دوبه هیواد ته. البته زه د جنوبي غرب حوزې نه د کندهار د ولایت د محاکمو په استازیتوب باندې د ستره محکمې د هدایت سره سم تللی وم، پکې ما برخه درلوده. د هر دکان ته چې سړی ولاړ شي، په هر مغازی ته ولاړ شي، د هر غټ دوکانونو او سټورونو ته ولاړ شي، نن سبا ټول همدا د ښکلا او د ښایست سامانونه دي او اسبابونه دي او خرڅېږي او خلک یې رانیسي او دا مسلې روانې دي. له همدې له امله زموږ د علما کرامو د فقهاو نظر هم دا دی چې یو عالم د شیخ محمد شلتوت په نوم باندې، دغه یو طالب دی په اسلامي شریعت کې د نسل تحدید په نوم باندې، هغه لیکي وایي که د ښځې جمال او ښایست له منځه ځي نو په دغه صورت کې د اولادونو د مخنیوي دپاره یو څه کوټلي ګامونه پورته کول جواز لري. او دغه جواز بیا هم زه بیرته خپلې خبرې ته راګرځم چې دا تهدید نه بلکې تنظیم یې ګڼلی سو، چې تلته ورسره د مور هغه زندګي یا د مور هغه ښایست، د مور هغه یو اړه تکلیفونه ستړیاوې ورته یا دا ووایي چې هغه جمال او ښایست له منځه تللو ویره ده هغه منځته رانیسي، نو دا بیا جواز لري، پروا نه کوي. البته د یو اندازې پورې، د وخته پورې چې تر څو دغه ستونزه راپسې وخلاصه شي. ډېره مننه جناب قاضي صاحب، درنو لیدونکو ته په زړه پورې معلومات پر دې مهم مسله باندې ورکړه. خوشاله اوسه صاحب، تاسو نن ډېر زیاته مننه. زموږ خو کوشش دا وي زموږ د شریف ولسونو ته چې دو شیونو په اساس باندې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ترکتم فیکم الامرین لم تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب الله و سنت رسول، او کما قال النبی صلی الله علیه وسلم، وایي چې تاسو ما دوه شیونو پرېښي پیغمبر د خدای په آخر وخت وویل، که چیرې تاسو په هغه باندې خپلې منګولې شخې کړې او لاسونه هم پکې شول، عمل هم پرې وکړئ، نو تاسو به چیرې هم ګمراه نه شئ. یو د الله کتاب دی او بل د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی. موږ کوشش کړی د تل لپاره چې په دغسې پروګرامونو کې د قرآن او حدیث په رڼا کې خپلو دغه متدینو مسلمان ولسونو ته، ورونو ته، او د اسلام د شریعت خویندو ته دا پروګرامونه وړاندې کړو. خدای دې وکړي چې دوی پرې عمل وکړي او د خپل راتلونکي زندګي پرې سمه کړي. او په پای کې یوه خبره یادونه کوم، چون د نوې کار شپې ورځې دي، خوښ مې یو ځل بیا چې دغه ستونزه چې زموږ د ولایت په مقام کې تېره شوې وه او د جناب والي صاحب د راتګ سره او د ده د صحت نه خبرېږو، دا هم د خوشحالۍ خبره ده. او پر زمن کې نور رقم زخمیان او تکلیفونه چې چا ته رسېدلي وو، دغه د صحت او د روغتیا په اړه چې خبر شو هم ډېر زیات خوشحاله شولو. او د شهیدانو په اړه باندې بیا هم یو ځل دعا کوو چې الله جل جلاله د هغوی ته بخښه وکړي. او دغه نوی کال د زموږ ستاسو د دغه ولسونو دپاره، د دغه مسلمانانو وروڼو دپاره د خوښۍ، سوکالۍ او آرامۍ کار وي. د الله نه مو همدغه غوښتنه ده. مننه، شکر کور ودان. د کندهار تلویزیون ډیر درنو او قدرمنو لیدونکو، او د کندهار رادیو ګران اوریدونکو، د قضاوت خبرونه هم دومره په دې هیله چې کوم موضوعات باندې خبرې وسو تاسو به اوریدلی وي او په ذهن کې به در سره ساتلی وي. نو تر بلې همدا خبرونه چې یو ځل بیا به ځان سدلاس رسوان د خبرونې د ګران میلمه محمد طارق نجم صاحب په ملتیا ساس چوپړ ته راځو. تاسو پر لوی او متعال څښتن جل جلاله سپارو. د الله پامان، شه چاري.